अस्सलामुअलैकुम ګرانو مینوالو، امید لرم چې تاسو ټول باروغ جوړ وئ او د ژوند په موضوع کې به عزتمندو نه ویډیو کې درته هر کله ویم. عزتمندو ډیر افسوسناکه دردناکه واقعیا مخې ته راغلي ده. د نوخارز کې یو علاقه د نظامپور سره تعلق لرونکي یو ښایسته ځوان د 25 کالو محمد اسد چې نن د نوخار بازار ډنډو کو او موټر سایکل د ګاډي سره ووهل او د هغې په وجه باندې ډیر زیات زخمی شوی او هسپتال ته وړل. نو آیا مرګرو موږ به تاسو ته ښیو چې غلطي د چا وه، آیا د موټر سایکل والا وه او که د ګاډي والا وه چې د اکسیډنټ وکړو او په مین بازار نوخار کې اکسیډنټ وکړو. ویډیو کتو نه مخکې که تاسو زموږ په دې چینل کې مشرق ټي وي کې نوي وئ نو زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب چې زموږ کومه معلوماتي ویډیو راځي چې هغه تاسو ته زر تر زر او د دې سره د ټالۍ نشان هم وایي چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زر خبرېږئ. مرګرو ډیر افسوسناکه دردناکه واقعیا مخې ته راغلي ده. د نوخار نظامپور سیمې سره تعلق لرونکي یو ښایسته ځوان اسد نوم باندې په نوخار کې د موټر سایکل او د ګاډي موټر په منځ کې اکسیډنټ وشو چې د هغې په وجه باندې د نظامپور سره تعلق لرونکي محمد اسد ډیر زیات خراب شو او د پېښور لیډرینګ هسپتال ته راوړل او د هغې نه څه لږ ټیم بعد بیا دا اطلاع راغله چې اسد وفات شو. مرګرو دا ویل کېږي چې ټوله غلطي چې وه دا د اسد هلک والا وه چې کوم د موټر سایکل باندې روانو او دا ډیر زیات زخمی هم دا شو او هغې نه بعد وفات هم دا شو ځکه چې د ډیر زیات سپیډ کې روانو او موړ یې راکټ کولو چې د هغې په وجه باندې مخکې نه پې موټر ګاډی راغلو او د هغه سره یې مخامخ ووالو ځکه چې په دومره سپیډ کې بیا کنټرول کول د موټر سایکل ډیره ګرانه شي نو د دې په وجه باندې دا وفات. مرګرو که زموږ سوچ وکړو زموږ په معاشرې کې د موټر سایکل د واجې ډیر زیات کسان وفات شول نو حکومت ته پکار ده چې داسې پالیسي جوړه کړي چې د ځوانانو مرګ او موټر سایکل چلولو دپاره یک تدبیر جوړ کړي. مرګرو امید لرم چې تاسو به زموږ مشرق ټي وي چینل ضرور خوښه شوي او زموږ نورو ویډیوګانو لپاره چینل د سره سبسکرایب کړئ. ډیره مننه، شکریه.